السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ملګرو الله دې وکړي چې جوړ او روغ وایست. ملګرو په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته یو داسې خوندوره طریقه در وښیم چې تاسو څنګه کولی شئ چې د غیر سیو شده نمبر، یعنې چې تاسو سره سیو نه وي، د هغه نمبر او د هغه نوم، د هغه تصویر څنګه ځان ته حاصلولی شئ، یعنې د هغه ډیټا څنګه تاسو را ایستلی شئ. ملګرو دا ډېرې خوندورې طریقې دي او ډېر خوندور اپلیکیشن دی. نو د دې اپلیکیشن دپاره به موږ راسو پلی سټور ته. نو ملګرو تاسو به ویډیو پوره ګورئ، ویډیو به نه سکیپوئ. نو د هغه مابعده چې کله تاسو ویډیو پوره وګورئ، ستاسو سر په خلاص شي، بیا تاسو هر هغه نمبر چې کوم ستاسو سره نه وي، د هغه نوم، تصویر، شوبه ټول ځان ته حاصلولی شئ. ملګرو د دې لپاره به په پلی سټور باندې تاسو کلیک وکړئ. په پلی سټور چې څنګه تاسو کلیک وکړئ، په سرچ کې به تاسو EYECON آیکن چې څنګه تاسو سرچ کړئ، ملګرو تاسو ته به یو داسې انټرفیس راسي. دلته به تاسو ته لیکلي آیکن کالر آی ډي کال اینډ فون کانټیکټ. نو چې کله دا تاسو ته انسټال راځي، تاسو به انسټال کړئ. ما انسټال کړی دی. نو چې زه څنګه په اوپن باندې کلیک وکړم، نو موږ ته دا رقم انټرفیس راځي. په ګیټ سټارټډ باندې به تاسو کلیک وکړئ ملګرو. نو موږ په ګیټ سټارټډ باندې کلیک کوو. چې څنګه تاسو په ګیټ سټارټډ باندې کلیک وکړئ، دلته به تاسو خپل نمبر ورکړئ. چې څنګه تاسو خپل نمبر ورکړئ ملګرو، د هغه مابعده به تاسو ملګرو څه طریقه وکړئ. نو ملګرو هغه هم زه تاسو ته درښیم. او د هغه ښودلو د مخه که چېرې تاسو زموږ ویډیو لایک کړي نه وي، ویډیو لایک کړئ او په سبسکرایب بټن باندې، په شیر بټن باندې کلیک وکړئ، په سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ، په بیل آیکن باندې لازمی اوکې کړئ. د دې مابعده ملګرو چې کله هم تاسو په کونیکټ باندې کلیک وکړئ، د هغه مابعده زما سره چې په دې نمبر کې څومره نمبران هم سیو دي، د هغه تصویر به هم را اړوي او د هغه ډیټیل به هم را اړوي. د هغه مابعده بیا موږ هغه نمبر ښیو چې موږ سره نه دی سیو شوی، د هغه نوم او سیسټم به تصویر به موږ څنګه پیدا کوو، هغه طریقه هم زه درښیم. نو تاسو به ملګرو راسئ، په کونیکټ باندې به کلیک وکړئ. چې څنګه تاسو په کونیکټ باندې کلیک وکړئ، دلته تاسو ته ګورئ چې هغه زموږ کوم نمبران وي، کوم دغه وي. زما نوم یې دا دی، ډایرکټ ولیکئ. دس از می باندې به کلیک وکړئ. چې څنګه تاسو په دس از می باندې کلیک وکړئ، دلته ستاسو هغه نمبران را اړوي چې کوم ستاسو سره سوي وي. ملګرو دا رقم به ستاسو نمبران هم را واړوي. چې هغه یې راواړول ملګرو، د هغه مابعده به بیا تاسو څه چم کوئ، دا چې کوم ستاسو سره سیو سوي دي، یعنې د دې باره کې که چیرې تاسو غواړئ چې کوم سړي کوم تصویر پورته کړی وي، هغه به یا نه ورسره راځي، هغلته به بیا تاسو څه چم وکړئ، بیا به په ګیټ فوټو باندې تاسو کلیک وکړئ. چې څنګه تاسو په ګیټ فوټو باندې کلیک وکړئ، د هغه نور تصویران چې کوم یا ده پورته کړي وي یا دغه کړي وي، هغه ډایرکټ تاسو ته را اړوي. نو ملګرو تاسو وګورئ، ملګرو دا تاسو وګورئ چې موږ اشرف کویټه نمبر چې کوم ګیټ فوټو کې، هغه دا تصویرانو شیان د ده د نمبر سره را واوښتل. نو دا چې کوم د ده متعلقه تصویرانو دغه دي، هغه د تاسو ته را واوښتل. د هغه مابعده ملګرو تاسو څنګه کولی شئ چې ناولده کوم نمبر ستاسو سره سیو نه وي، دا خو هغه نمبرانو چې زموږ سره سیو وو، د هغه نمبر مالک تصویر یې راواړوئ. اوس موږ غواړو چې ناولده نمبر زموږ سره سیو نه وي. اوس دا 0310 180 16 14 دغه زموږ سره نه سیو. بل نمبر به زه داسې وومه، دا 103 دی، زه به 104 وومه، یعنې دا زموږ سره نه دی سیو سوی دا نمبر. که چیرې زه وغواړم چې دا نمبر د چا په نامه باندې دی یا موږ ته راسي، دا به موږ څنګه معلوموو. څنګه تاسې اوکې کړئ، د اوکې مابعده به داسې کار کړئ، دلته به تاسو ته ډایرکټ په هغه کې راشي، یعنې د هغه به سرچ کړئ. دلته تاسو کتلی شئ چې د دې نمبر چې کوم مالک دی هغه مظفر خان دی. که چیرې دلته تاسو د تصویر یو شی لګولی، ډایرکټ دلته تاسو ته تصویر هم را اړوي. نو ملګرو دا رقم تاسو کتلی شئ، دا د تصویر ځای دی، دلته تاسو ته د هغه نوم را واړوئ چې دا د مظفر خان دی. نو دا رقم تاسو د هر نمبر جانکاري کولی شئ، ځان ته د هر نمبر پیژندلی شئ. که بیا چیرې تاسو سیوئ، هغه تاسو سیوی شئ. کوم کال کوئ، کال کولی شئ. کوم واتساپ ورسره کوئ، واتساپ کولی شئ. نو ملګرو دا رقم هره طریقه تاسو استعمالولی شئ. ملګرو دا یو ډېر ښایسته اپلیکیشن دی. دلته که بیا چیرې تاسو په هوم باندې کلیک وکړئ، ستاسو سره هغه کوم سیو شوي نمبر راځي، د هغه راځي. کم هغه کسان چې بیا په دا فوټو باندې کلیک وکړئ، کم هغه فوټوان چې تاسو سره دغه سوي، هغه تاسو یس ټیک مارک نشان هم په لګوئ، ستاسو ته د هغه پروفایل هم را اړوي. نو ملګرو دا یو ډېر خوندوره طریقه ده، یو ډېر ښایسته اپلیکیشن دی. دا لازمي تاسو په خپل موبایل کې انسټال کړئ. نو ملګرو که مې ویډیو خوښ شوي، ویډیو لایک کړئ، د ملګرو سره شیر کړئ او زموږ چینل لازمي سره سبسکرایب کړئ. نو په نور دا ښایسته ویډیوګانو کې به سره ملاویږو. الله حافظ.